د خپلې پښتو ژبې او خبرې راله منیر خبره ډېرې نه راځي په شعرونه درته وایم چې اول تبلیغ ورته پکار دی که یو نه مني پس د هغې نه کافران وجنه جنت ته وځي اول تبلیغ ورته پکار دی که یو نه مني پس د هغې نه کافران وجنه جنت ته وځي چې خودکشي خدای حرام کړه نو یې ظالمه دا تا ته چا ویلي چې ځان وجنه جنت ته وځي زه د جهاد خلاف نه یم خو یا میر صاحب نو ته حکمونه د قرآن وجنه جنت ته وځې د هغې چغې اصولې له تا نه څنګ هېرېدې د یوې مور د زړه ارمان وجنه جنت ته وځې د هغې چغې اصولې له تا نه څنګ هېرېدې د یوې مور د زړه ارمان وجنه جنت ته وځې دا قرآن نه دي ویلي دا چېرته شیطان ویلي چې په مکتب کې ماشومان وجنه جنت ته وځې دا قرآن نه دی ویلي دا چېرته شیطان ویلي چې په مکتب کې ماشومان وجنه جنت ته وځې چې مه کوئ شر پښتنو روغه وکئ شا به شئ زر پښتنو روغه وکئ مه کوئ شر پښتنو روغه وکئ شا به شئ زر پښتنو روغه وکئ ستاسو په وینو خلک ژوند تېروي د لر او بر پښتنو روغه وکئ ستاسو په وینو خلک ژوند تېروي د لر او بر پښتنو روغه وکئ د نصابونو نه به وځئ ګورئ وبخورئ سر پښتنو روغه وکئ چې خوب مې لیدلی په خوبونو پسې اور بلېدو زما په ټولو ارمانونو پسې اور بلېدو ملا صاحبه چې له دغې خوب تعبیر وسو تنې پرتې وې په سرونو پسې اور بلېدو ستاسو په ښار خو یې لوګې قدرې درغلی نه دی یو پښتونخوا و په کلونو پسې اور بلېدو ستاسو په ښار خو یې لوګې قدرې درغلی نه دی یو پښتونخوا و په کلونو پسې اور بلېدو د پښتنو د باغ مالیار په باغ نه څنګه راشي په پېښور کې په ګلونو پسې اور بلېدو د اختر ورځ به و جړا د هدیرې نه راتله څه په زړو زړو یادونو پسې اور بلېدو چې سپین رښتیا مې ورته وویل نو انجام یې دا شو ځکه مې نن په تصویرونو پسې اور بلېدو ضمیره څنګه یې لیونۍ نه کړې او مړ یې نه کړې چې ته ولاړ وې او په شعرونو پسې اور بلېدو دوه شعره درته وایم چې انتظار دی زه پوهېږم زما کار دی زه پوهېږم انتظار دی زه پوهېږم زما کار دی زه پوهېږم خانه ته چې بچې وایې ستا بیګار دی زه پوهېږم د کابل پېښور منځ کې کانټهدار دی زه پوهېږم د کابل پېښور منځ کې کانټهدار دی زه پوهېږم کانټهدار دی زه پوهېږم مهرباني چې مړه دي په دې خاوره شهادت د پښتنو دی دا نور خلک په هم ځي خو جنت د پښتنو دی مړه دي په دې خاوره شهادت د پښتنو دی دا نور خلک په هم ځي خو جنت د پښتنو دی ډېر غړ غړ خامانان مې د خوراک په تکل ګرځي الله کړی په خپله حفاظت د پښتنو دی دا نه وایي چې وخوره دغه ست د پښتون نه دی راځه چې وخورو ګرانه دغه ست د پښتنو دی راځه دا مزې کې د ستا جدا زما جدا شو تا ټول عمر له کړی دی نفرت د پښتنو دی راځه دا مزې کې د ستا جدا زما جدا شو تا ټول عمر له کړی دی نفرت د پښتنو دی د خور په سر څادر د مور برقه خو ضروري ده دا پال د پښتنو دی دغه پت د پښتنو دی سینه غلبیل غلبیل شي مخ اړېل ورپکې نشته غیرت د پښتنو دی دا عزت د پښتنو دی پښتون یمه ضمیر پښتانه خو ځکه ستا یم پښتون یم جمع کړی صفت د پښتنو دی چې زه د باران څاڅکو ته جاړم چې اوبه خوږېږي دومره احساس کوم دومره زما زړه خوږېږي زه د باران څاڅکو ته جاړم چې اوبه خوږېږي دومره احساس کوم دومره زما زړه خوږېږي زما بچې د باچا خان په فلسفه روان شه چېرته کنځل چاته ونه کړې ګورئ خوله خوږېږي زما بچې د باچا خان په فلسفه روان شه چېرته کنځل چاته ونه کړې ګورئ خوله خوږېږي چې زه د باران څاڅکو ته جاړم چې اوبه خوږېږي دومره احساس کوم دومره زما زړه خوږېږي زما بچې د باچا خان په فلسفه روان شه چېرته کنځل چاته ونه کړې ګورئ خوله خوږېږي مهرباني